دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا بیان نرستو بیا ما ستاسو مخ کے بیان دے امام شافعی رحمت الله علیه کړو. اغه پسې بیان دے دے امام مالک رحمت الله علیه. عزیزانو دا دمرا لوی سر خوگے ستاسو پا مخ کے دے ائمہ مجتہدین و متعلق ززکا کوما چھ زمونگ دا زمانہ او زمونگ دا ملک دادا سے عجیبہ دے چدی کے ہر قسم شیطانی وسوسہ چدا اغدر خلق و دماغ کے پیدا کی نددیا امو حالات زندگی چستا سپمخ کے بیان شیوی او تاسو تیاد بھی نو بیا بدی او معترض د سوال په مخ کې ته عاجز کیږي نه جواب به در سره عزیزانو اجتهاد دې ته وایي چې پاغي کې دومره لوی قوت وي د قرآن او د حدیث چ داغ عقل او داغ دماغ او داغ فهم آغا بیا ٹول دینو گرزی نو ددا ارا فیصلہ چ داغ بیا دین وی گو کاغے د پارا س اصل موجود نوی او هغه د هغه اجتهادي خبرم وینو د قرآن او د حدیث نه خلاف نه که تاسو بغداد ته لاړئ د بغداد خار په دې منځ باندې دریاب تیر شوی دی او د هغه دریاب نوم دی دریای دجله نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د دریاب نه دې غاړه اوسي او بیا پاغا دریاب باندے دیر پلو نہ دی پخوا خو پلو نہ نو کشتوں کے بخلق ترا دا دریاب نہ آ آڑا یو سڑے ہو سے دا او آ سڑی دا کی دوا چھ خدای نشتا دا سوک چه خدای خدای کئی دا سی یا وهم دے دا عرصا پخپلا پیدا کی گی و فنا کی گی و جوڑی گی و دا سی سخم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ورطو فرمائل چڑے رہا نشتا خدای بس ٹھیک نہ چت ہوئے چی نشتا استاد سر عزت سے خبر ہو سورج پس دا سڑے را گئے وہ امام صاحب تے دعوت ور چت زما کورتا روٹائے تراش دور تل دے رکھا سپٹمبر آزئی تھی ویری ما خام بدر رس دا ما خام پزے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے ماسخوتن تیر ورا گئے اس دی عقل تا گورا اسڑے ور توئی چے
صاحب تو دمر لوی سڑے او وعدہ خلافی دے اوکڑا ویلی دے ماخامو چز بر اعظم رالے ماسوتن تے امام سے برتویلی چ وعدہ خلافی میں نہ دا کر زچ استاد ہے تر اتلم او تے دریا بغار تر عالم کشتے نوا نو ولارم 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 دیر وقت پکی دیر بیا دے دریاب دا غاڑے نا پخپلا یا ونا رو گرزے دا پا دیو بو کی او اغا ونا پخپلا تختے تختے شوا او بیا دینا کشتائی جوڑا شوا بیا پکی ذرا کے ناس دا مورالم نو دا وقت زیاد پا دیو لگی اوسا سڑے ورتوئی چلا حول ولا قوت پا دریاب کی ونر او غرزی دا و پخپلا تختے تختے شو میخونا پیٹک والے شو پخپلا بے ترکانا کشتے جوڑا شو اوزا پا کرات زور شم دا دم رلوی سڑے کشتے بے ترکانا جوڑے دے شی امام صاحب توئی دست عقل دے کشتے پخپلا سنگا جوڑا شو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اور تو فرمائل چھ بچیا دا کشتے وی چمرا وی جی زیاد نا زیاد لستا کسا پکی رازی دا سی ہوشی وی دا لستو کسو کشتے بے ترکانا نشی جوڑے دے او دا دمرا لوئی کائنات چشمار دا خدای نا سیوا بل چاہتا نا دے معلوم دا دمرا لوئی کائنات بے خدای سنگا جوڑ آ سڑی چ سو چکو چوک ہو اللہ چی رشتیا دے بس فوراً ہوئے چ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بعد زما عقل کے اسرال جہیز موجود چ دے اغبی موجود نہیں تمام موجودات و دا پارا یو موجود پکاری نو کائنات دا موجودات دی او دا موجودات دا پارا لابودی دا موجود نا نو دے دا پارا یو جوڑون کے خام خاشتا دا دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے اغا اجتہادی قوت نو عرض میں دا و عزیزار چھ دا دیر لوئی خلقو دوی دیر تکالیف تیر کریو دی دین دا پارا دیر لوئی تکالیف دیر لوگے تیرے کڑے وی تندے تیرے کڑے وی جامع بہنوی ما تاسو تا دا حضرت عائشی او خبرہ کرے وی چھ دا ہم فقیہا دا امت تا او دا حضرت عائشی یو جوڑا جامی دا پیغمبر بی بی دا یو جوڑا جامی وی او زرے غندے نوری چرڑے غندے جامی وی چکل بدا خیرنی شوی نا چرڑے بیزان نا توکڑی دا بے ویندلی چو چشوی نو بیا بے اغوا دا پیغمبر بی بی دا یو جوڑا جامی سو خیال دار زمونگا جامعو گورا زمونگ دا خزو آلو گورا پمیاش کی اوزل دا خزو دا جامو فیشن بدلی دا خزو کل دا تنگو پینسو فیشن شی کل دا ارتو پینسو فیشن شی کل لستونی بل رنگ فیشن شی کل سچل شی میاش کے بدے ایرڑو گڑولا دا جامو فیشن بدلے را بدلے زکر چھے دا سور فیشن جامی ختم شیا غو گڑ دے حضرت عائشہ فقیہا دا امت تا او یو جوڑا جانے
تاسو خیال نه کړ. نو عرض مې داو چې زمون په دې زمانہ کې که تاسو وایي دا د پخوا زمانه خبرې تکې زمون دې زمانہ کې مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ نننا سرویخ پنزوس کال مخ کی تیر شوے دے دب چروٹائے خورا نو زمونگا و خلق و عدد سدے چی سوے روٹائی چی دا سوے داغین آگا سنڈی سنڈی تو چلو کی پورا جائی او تین لری کی او آگا سمو مولانا تانوی رحمت اللہ علیہ دا عادتو چی پشکو یا درستخان باندے با طالبانو یا مولیانو اغا سوی روٹے گرولے و گرزولے وا نوال بے اغا سوی روٹے را گنڈک لابے او خورا اغین پس بے بیا نورا خورا اول بے سوی ہو ویل بے دا رزق دے دا زائکول ندی پکا تاسو خیال را اس منگا اتیر ورزو کے دے جماعت کے دل تدا کم جماعت کم دا دا چی تاسو پکے ناس دی دل تا طالب تو کرائے روڑا دا وزیفو نمالا لکا روڑا سجد روڑی نو هغه بل یو طالب ورته وایي چې مولانا صاحب خیرنه روټۍ خوري خیرنه پکې وګوره نو خیرنه مال څه ته وایي چې په څه شي ګنده شوي وایي چې نه د غټو اوړو نو غټو اوړو روټۍ ته طالبان هم خیرنه روټۍ وایي چې سپینه معده نه د دوی هم نه لګي اوس ادغا ٹوڑو تا خیر نہ روٹائے ہو تاسو خیال نہ لا وہی وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں لاڑا غورزی چاہ پلے بوئی دعتر پشان بوئی کولو اس کے تیاتر مگلی ویم دمینے بوئی بت درنش نو عزیزانو عرض میں داو چدا اس دو سنے زمانے بزرگان داسی تیرشنی فی الحال داس خلق شتا چی دورزی روجی طول اورس طالبانو تا ترس کئی او دشپی سرد بالا بچا پوبور و جماعت کی او در و جماعتی اسباب پکور کی دی فی الحال دا سے خلق شد وستخو روجونی سے دے ملا تو پیازا زوئی دے زان نہ جوڑ کرے دے روجونی سے کور کے لگا چٹنی مو کئی لگ باٹنگنم غس کئی روجہ بھی نہیں ولی دا لگ پیازم غس کئی لگ پلانے چلے مو کئی لگ پلانے چلے فی الحال دا سے خلق کہ روجائی نیولی نو پو بوئی مان تا روجہ نیولی نو پا شربتنو فی الحال دا سے خلاشتا خکاری بنا تا سامخ کے چروانی دا سے بروانی تا بایچ دا نواب دے پکی بوار کر روڑا نہیں فی الحال دا سے او دا سمشتا چی کرورونا روپای ور سرائی کوری دا میردین جماعت شا خلا پوری ری مگلی آئے وی دلوگی مرش نظم عزیزانو عرض میں داو چی ہر زیکی مسلمان تباہ دے غرق دے
په دې پاکستان کې اوس بل غم چا سره نشته. یو ویر جوړ الیکشن دی او الیکشن دی ستاسو کبر یې وچچم د ځان په دیکو اخته شی الیکشن دی خو چې څوک ولاړ وي د مور نکاح ورته وتاړه نو خامیدان سره څه دی چې الیکشن دی الیکشن دی الیکشن دی الیکشن بل ویر نشته. د کعبې او د مدینې غم در سره نشته الیکشن دی الیکشن دی او مور له مړونه پیدا کوي او به کیسه عمر خلق دې بیا درته ودرېږي دومره خلق. پرون په ایرپورټ باندې بې نظیره راتله د خدای دې بې نیازۍ ته دې ولیده چې دا هغه بې نظیره ده چې هوایي جهاز نه براکوزه شوه نو د ملک ټولو جرنیلانو به ورته سلوټ کول کولو به ټولو جرنیلانو یا هغه چې د جهاز نه راکوزه شوه نو په وزیرانو یې دربا جوړه شوه. پرون اخبار لیکلی و چې خان بادر خان مرکزی وزیر مذهبی امور باندې مکو کی بارش مکو مکی پی کنه سکون سکون لاچکه دا کمی جنڈی جی دے لکان اوڑی و جنڈی تی توکو ڈنڈی ورتونی اچی منشتر سر سال پہ ایرپورٹو شو خان بادر سر ابی نظیر ورتولانا دا او وزیران غربولے کی بیا پا سواد کے سالو تی سیزنو نب من خلق سبق نالی او تعز من تشاء و تزل من تشاء پرونی کمی زد در کرے ہو چی شاہی سلامہ بدر تکے دے ننه کم ذلت در کوچستا مخ کستا مرګری غربوړه کیږي او تغغ نشي کولی او بیا دې دلتا څوک میټینګ تم نه پریدي نو میټینګ دې بیا پبو ته یو او پبو کې دی دینه سبق وای دا لکان لکان چې دې د خدای په عظیم قهر اخته مور پلار په سبقونه ویلی دي یا نه دي که ویلی دیم پا قهر اختا دی نوکرائی ورطا نمیلوی گی دن دنیا دی بس ای بچر تا پوری جمری جی پی اخراو او تیخسن تیو خیجا او اچه وحا چگا نو داد گڑی زوی بیا پا دیر ڈاب نلی چه خچه غوام که بدا چه غوام پا لگی آره او سدر دیگی دا زمونگ دا ملک نو جوان تا پدا چه آینده دا دی ملک امیدون ور سرا وابستا دی چه دا ملک بده دی الکانو پلاس کی رازی او دا الکان بده دی ملک حکمرانانی نن دا اغا الکانو عقل او فهم گورا او دا غیب تربیت گورا پا کم طریقه کی گی لگیا ترو سپوری دا قوم و مغسی غلامان ساتھ لی خان او نواب او ارباب او دا غو تا ممکن گی دی نشو اس بگوری پا دی شتونو بانی بگوری خانان بولاری نوابان بولاری اربابان بولاری تاسو با ٹول دم ریانو گن دی بیا دوی تا مندی وان وای با کنا بوای ٹول دم ریانو گن دی بار تا مندی چوک بولا اور باب سے بولا اور باب اور باب ستا کپر او خرج ولا بای کنا بابا تے بولا نو د دې خلقو د ټیکټونو تقسیم به وسو ګورئ د دې پاټو تقسیم چې تمام به په سرمایدارو کې تقسیم شي ریوړی دي په مالدارو کې به تقسیم شي دا تاسو غوندې خړ سنبی چې دي دا به ګرځئ ټولګي به ورپسې وهئ یا به جاروګانې ورپسې وهئ تاسو نه څوک نه ده تاسو د منګکونو یې منګک خاورې کنه او خاورې دې په دا تاسو خیال نو بیا هماغه حال هماغه حال به بیایي د هغې نه بدتر بوي ځکه چې ستاسو زمونږ په ماده کې انتخاب د دین نشته انتخاب د مذهب نشته
تر دم پڑ کے دا نشتہ چی پدے ملک دی دین راشی اسلام دی راشی دا ملک فیصلے دی پا قرآن کی گی دا درد زمون پڑ کی نشتہ دا درد امڑ کے دے چی کدا ممبرو شو زبالک خشم کدا ہو شو لکبالک خشم کدا ہو شو زبالک خشم دانا چی کدا ہو شو دا دا ووٹ با اسلام دا پر استعمال شی گورک دی ملک خدای شریف نظام را وسن وچی دا قوم موجودی دا غا ملیانی او دا غا پیرانی او دا غا خانانی او دا غا نوابانی او دا غا اربابانی پا پاکستان کے چی خوب مو نگو رہی چی اسلامی نظام برائی خوب آزما خبر تا برازی لس کروڑا پاکستانیان دی چی دو کروڑا میں پکی مردار کری نہیں مردار مردار دی جا نہیں مردار کری نہیں دا تکروڑا دا سڑی زامن کی گی نا او نا دا دے ملک علاج الیکشن الیکشن بہوشی مخلوط الیکشن بکی گی صاحبا تما سارا مر گرے او زتا سارا مر گرے تما کرا رازا و بڑی شا کرے خرا او زتا کرا دردا و بڑی شا اس بمونگا صاحبا مر گری او صاحبا تما سارا او زتا سارا او خلق تبوائی جرورا دا غب بزرگ والا اب پکی پو حرامی دغا اولیاء ولار ضرور دغا ولی له ورکه مونږ بدا چل کو مجبور سپک اوزما پس خلق شوی دی چې توله نه کې ما دما دا غا نکته توبه دا زده دی خلق واسره باندې مخونه بد لګي او جلاپاتی د دوی منبر شپ راته به ولاری سار سو کوئی زوی می زابل اور دې یو سړی بیا راغی 13 ورځې دی اور راغی بیا راغی ما ته وی چې یو پټ خبره مې ده دنه نه بوت څه چل دې ویلې خزین اډیر تانګې نو ما زسو کو ول تاسو ته تانګې ما چې د شپې مرا پسې چې تر راوالی وایي او دوره دې من چې غږ کړی نه وي لرګي ته به منډه کړي مال پتا غټه ده سه ویل غټه راباندې نه ده مانده ده خو چمچوره یې ده په دا دیوالونه چمچوره نه ته غړپ ویل دغه ځای ته را پرېوځي او ترې تنګ یې اوس ته ما ته وایه چې اوس هسې منبر منبر نه ما نه وزیرې ما او ښځې نه تنګ دی ما پسې راغلی دی سبا به بل په لوی غم باخ دی نو دے وجنا عزیزانو دا قوم دا دے قابل پاتے حدیث کے راضی دعوی ہو رہی اخیری نئے خبر او پڑے اولی کئی چکما تکونون یو امرو علیکو سنگ چی یئی تا سے بدر باندے امیران راضی سنگ چی یئی کما تکونون یو امرو علیکم دا مانا کہرا بنی مشپا کے را پاسی او خدای تزاری مینا تو کی جی خدای مالا میڑا اس را کی دا سوال بے خدای قبول کی ہاں زکر دا غیب تقدیر کے خر لکلے تقدیر کی نمون خریو زمون پا تقدیر کے خر لکلی نو دے خری مرونا با ٹولو مر پا پاکستانو گو رہی خرو ناراضی اس با خدای نه درک تر سوچ تاسو خپل اراده بدلی کړی نه اراده بدلول دا معنا چې ټول دور دوبا دې د بارا کو چې په دې ملک قانون قران کو قدم ال قانون قران نه خدای دې د پاکستان ال تبیخ بنیاد وباسي چې چرته ګوټو بني واخر دعوانا نه